دغه پوستي ډرون د هوایي ډاک اصطلاح ته نوې معنا راوړې ده. د برتانیا ډاکخانې یا رايل میل پلان لري چې خلکو ته د خطونو او پارسلو په وخت رسولو لپاره له ډرون نه کار واخلي. دا اټومیټک الوتکې دي چې پایلټ ته اړتیا نه لري. د دې ګټه دا ده چې د نورو الوتکو په شان تیلو ته ضرورت نه لري او ډاک رسوي. دوی غواړي چې تر 500 پوستي ډرونونو له لارې د هېواد ځینو لرو پرتو سیمو ته دا سهولت متعارف کړي. پخوا به پوسټونه د موسم پر مکرم وو. کله کله به د پارسلو پر رسیدو کې یوه اونۍ ولګېده. د ډرون له وجې هر څه اسان شو، ان د سیلي ټاپو لپاره هم. د برتانیا رايل میل تمه لري چې په راتلونکو 3 کلونو کې تر 200 پورې پوستي ډرونونه وکاروي.